بسم الله الرحمن الرحيم نن با مشتاسو انرجي باندې کار کو چې څنګه مشتاس کړو دا سکیوري بیلټ کو چاغه مشته د دوه ریلیټډ ټیبلون ډاټا سره کوم کې تاسو کارای کی د مثال په ډول زغوارم چې د کلاسز او سټډنټ ډاټا شیر یو ځای وګورم زبرا سم دغه طرف به واره هغه د کمانډونو کې به هم جوړ کوم د کوډ لاره هم وګورو چې د کوډ لاره مشتاس پر دې باندې څنګه کار کو نو راځو لمړی زما کریټ په کیوی ډیزاین او اوتام چې د دوه ټیبل څخه کلاسز اند سټوډنټس دا دوه ټیبل نه زپا کوم پرې کې سی آی ډی کلاس نیم او شیفت او بل بل نیم کلاس نمبر دا غو څه بلین مرا واصل کیوی جوړ سول ماتر د دوه ټیبل ډاټا ښکار کوي یو د کلاسز ټیبل څخه ډاټا راخلی او بل د کم ټیبل څخه د سټوډنټ ټیبل څخه د سټوډنټ او د کلاسز ټیبل څخه ډاټا راخلی دا اوس ما د کمانډ لار جوړ کړ زغړم دا کیوی ته کوډ الار بیلډ کم نو د دې لپاره موږ تاسو راځو بیا هم سیم کار کوو کیوری ډیزاین او کم ټیبل زپ کول ضرورت نشته ډایر فینیشن راځو پدې کې درام سلیکټ کم ډیجیټل ډیلیټ یا اپډیټ یا فرندم په ماغه شکه سره کوو او دا ما چې سلیکټ کم چې سلیکټ کم زبر اسما دوه ټیبل ته شارټ کټ جوړ کم د کلاسز ټیبل ته دسي شارټ کټ ورکم د سټوډنټ ټیبل ته کم شارټ کټ ورکم یس او د کلاسز څخه ډاټا راوخلم او د سی څخه ټکی سی آی ډی راوخلم کاما بلوتان د سی څخه کاما تکي نیم را واخله چې را واخله د سی څخه نیم هم دا غوړه پیل نه باسته کاما وه اوس نو کلاسز ته بل نه هم سیم په انداز ځای کېرته وایو البته سټډنټ ته بنده اس څخه ورته وامه چې اس آی ډی را واخله د اس څخه چې را واخله اس آی ډی کاما د اس څخه تکي نیم را واخله کاما او دا د اس څخه تکي کلاس نمبر را واخله دغه پلنه مانزه کې ویټ زده کوم سلیکټ سی آی ډی نیم د کلاس ټیبل څخه اس آی ډی نیم کلاس نمبر چې څخه د کلاس ټیبل څخه انټر وهمه او تمام فرام د کم ټیبل څخه او تمام کلاسز د کم ټیبل څخه کلاسز کلاسز ټیبل ته موږ کوم شی کار کړی سی نردان چې از سی کلاسز ما د کم شی په نام سره مولې فسې سره مولې اوس نو دا هو از مال د کلاسز غوښته تاسو کار کوي زغوارم چې ورته وایم چې هغه کم ټیبل چې په دې سره ریلیټډ پیل نه مره اخسي دي د اس په نام سره هغه د انرجاین دی نو ورته وایم چې انرجاین سره کوم کار وکړ انرجاین د انرجاین دی د کم ټیبل او تاسو سټوډنټس د کم ټیبل د سټوډنټس از اس هغه په کوم شکل سره نمولې د اس په شکل سره اوس نو کم پیلډن ابي ریلیشنشپ لري هغه د کم پیلډن سره سره لینک دی هغه ته نه خبرې ما ورته ویل د کلاسز ټیبل څخه زه راخلم چې هغه په سیسر نه ملل دی انرجان دی جنرال سټوډنټس از اس سره اوس نو اون په کوم پیلډن سره ورته هم اون دیس پیلډ په دغه پیلډن باندې ورته هم اون په اون کې ورته وایم چې په کلاسز ټیبل کې کلاسز ډاټ سی آی ډی دا ایکوال ده په اس دا چې سره کلاس نمبر سټوډنټ کی ما کلاس نمبر پر سټوډنټس کی رچی سره پر کلاسز کی ما سی آی ڈی پر سټوډنټ کی سره ځای کړ دی دا کلاس نمبر سره اوس غزران کم نو دلته مشتا سره ځای راکړ پر سی کی مو دا غسی نیم غلط کړی دی پر سی کلاسز کی وګورو دا کلاسز پر ځای باندې کلاس نیم مکمل دی مکمل پر نوم چي کلاس نیم نو دلته براسو برته وسکیل ته سی کلاس نیم ته چې وار کولته کلاس نیم خپل نوم غلط کړو اوس غوړان کم اینه ما غشم مشکل کړه کله څنګه چې مالته مرتاسو ته بلټن کې کار وکي نو سی آی ڈی مرا واخل کلاس نیم مرا واخل اس آی ڈی مرا واخل نیم مرا واخل او کلاس نمبر مرا واخل خدا د دوه مشترک ته بلنو داتا وا هغه په کله باندې کې انرجان لري کچیر د بل ټیبل هم به سر انرجان وین دوه ټیبل سره اخلم نو د بل انرجان کو انرجان سټډنټ از سی دغه رقم د بل کوم چې انرجان پلانکیټیبل از ډی ار نن تاسو کړی وي پلانکیټیبل مې سوي کړی پلانکیټ سره پلانکیټیبل مې سوي کړی پلانکیټ سره ډبل مې سوي مرسته سبا کوټ ته لیکوي تاسو نو بل پیل نه راخلم او دا مې سټډنټ څخه د فیس لیست راوخلم البته فیس راوخلم چې راوخلم فیس راوخلم کومه بل ته وهم
سټډنټ ما اس پکل کړ د اس څخه شروع اخلا کمپیل اخلا پیس را اخلا نل کوګو اس زین څخه کمپیل امر واسي پیس زغم چې بده کې نه نوې پیل جوړ کم اوس ګوره کې روخ ډاټا تل کم د څخه اخلي د ټبلونه څخه اخلي زغم مې تاسو اړ سر کې دا ویل چې کېر هم څه کولا سو چې د خپل ټبل ډاټا جلا ګوف جوړ کړو جلا شکل خپل نامه خپل خوښ اړ تاسو غواړئ کم جوړول سي زوز بده کې د فیزا پکوبم وړم چې د پیس سره د سل سره باندې جام سي د ټوټل په نامه سره جوړ سي په نامه سره ټوټل په نامه سره دا به څنګه کوم نو کزه په ټیبل کې کار کوم ټیبل کې خو د لټا هغه ساختمان کې په راتره زه تم چې یا ساختمان دی هغه رقم ثابت پاتې خو زه غواړم چې یا زموږ شکل دی جوړ کړم نو بیا هم نشم څه استفاده کوم د کیرو څه استفاده کوم نو راځم اس کیو ال ته په دې کې راځم کما وهم او نو بل پیل راوخله اوس زه په پیس سره جام منټاره مل جوړ کوم متوامه چې د اس ټیبل څخه تکي فیس راوخله دا غ سره جام کا څو سره جام کا جام منفي ضرب هر عمل تاسو جوړ کوم ته کوم سن نهسته ام دا غ سره جام کا څو مثال 200 از ټوټل دا په نه پسنا مسرو نه مو ته ټوټل په نامه سره نه مو اوس که چې راسم غا نه کم کړو تاسو ګو ټوټل په نامه سره یو بل په جوسو دا غ سره څو جام اسول د فیس سره 200 دا غ ټوټل ډاټا چې دا ډایور چول ډاټا دا خلل ډاټا دا یاندا هیڅ کم ذخیره نه لري په خاطر دې د واز نه په کې کې جوړ کړی راشي دا په ټیبل کې معنی جوړ کړی اوس په ټیبل کې موږ دا کم ټیبل جوړولای شو خو اگر دا من سبتیږي اگر سره کم سبتیږي دا من سبتیږي ټیبل تاسو ریلیټډ در اعتبار لري خو دا ور چول ده دا که کیری به دا غوښ کار کوي کیری نه دا تاسو کار کوي یو بل کول هم جرا کوم ته وانه چې په سلا باندې د اس ای ډی یا د سی ای ډی راسه بل پیل څخه زغواړم چې یو عادت منفي زړه تقسیم اوس بل منور باندې راکم نو سم کار پاس کو یا بل کار کوم زه هم ته واسو کار وکم دلته د اس ای ډی څخه کلاس نمبر من پک سیزن من پک د اس ای ډی څخه کلاس نمبر من پک نو دا رقم کار کو به ما غا کوم سم کار کو نو بیا کوم وا او ته وامه چې د سی اس ای ډی څخه مچ من پکل نو اس ډاٹ اس ای ډی څخه من پک د سی ډاٹ چې شم کلاس نمبر د اس ډاٹ اس ای ڈی څخه من پک سی ډاٹ کلاس نمبر اوس نو دی پل ته څنګه نمبر کوي دی پل ته نمبر نه کوي د دې سب دنه کار کوي چې دا کلاس نمبر د اوس نه پیژنې پچیش کې دی دا کلاس نمبر هم په سایډ کې دی موږ دا غلطي وکړه نو تم د سی ای ڈی څخه سی ډاٹ سی ای ڈی سی ډاٹ چې شي cid dot cid the c dot cid جن من البته یو بار دا بس کلیر کوم دا پټ بدل سر ځان ته معلوم کو اوس کران کو دلته به د اس ای ڈی څخه به کلاس نمبر من ته کو نو اس dot cid خیر دا اوس کما او تم اس dot چې اس ای ڈی د دې څخه من ته c dot کلاس نمبر کا cid سیم شی دی یا کلاس نمبر هو سټډنټ څخه دی ته کوم ټیبل څخه دی سټډنټ څخه دی اغه زموږ نن په کلاس زه باغه مو کوم دمو کوم دی لپاره کوم نو اوس دې په څه نمبر کوي اوس دې ته کوم نوم باندې ور کړی نو دې دا اکسپریشن 100 سره په نامه سره نومه کوم نوم باندې ور کړی نو زر پام چې هغه ته بل نوم ورکا او دا ما چې په سلا باندې از ټوټل ائی ڈی په نامه سره مثال ورو ټوټل ائی ڈی په نامه سره بون ټوټل ائی ڈی نو ټوټل ائی ڈی پیل کې زموږ د اس ائی ڈی څخه سی ائی ڈی منفي کیږي نو دا څه لر دا یو ډیر سره منفي کې اچو سولم درې دا غره کم دا سیون دا یو سولنا د یو سولنا څخه چې دا او سیون منفي کې یو سول دا دا غره کم پاس کولا سی دا غنور پیل نه بیا هم یو ملکی جوړ کولا سی د می سبا دا سره د ټوټل پیل ما جوړ کی د اس ډاٹ فیس جمع 200 زغم ټوټل بیا په فارمولا کې استعمال کړم آسان دی او تاسو دا سو کار وکړ ټوټل فیلډ سره پیسې لا باندې منفی کا یا تقسیم کا او دا تقسیم کا پر څه باندې پر درې باندې اس ایوریج د شپې څخه لږ کار وکړ د ایوریج په څخه سره دا د ډبل پیټ جوړ کړي د ایوریج په نامه سره چې زموږ هغه ټوټل فیلډ په څه باندې تقسیم کړي پر درې باندې څه لږ سره اتیا چې پر درې تقسیم کړي اوس لږ پته اوس لږ پته تر کم کې 15 څخه سره سره نن دا رقم تاسو کولای شئ پر هر فیلډ باندې اوس نو کچیر فیلډ د ټیبل مربوط ټیبل نوم سره ضروري چې ځل کې وکړو او دا ټیبل مربوط نوم سره ورچول ټیل جوړ کړو نو هغه د مې تاسو په خپل څه پکورته څه پکو باندې میتد باندې
نفضل مثل من تاس کولای شي چې نور زیات ورچوال پیړنه هم اضافه کړي او پر هغه باندې ځینې خاص عملي اجرا کړي. خو دا خبر تاسو په یاد ولرئ چې دغه ستاسو ډاټا چې دی دا ټوټل آی ډي ایوریج دا هېڅکله هېڅ ځای نه ثبتېږي، هېڅکله هېڅ ځای نه ثبتېږي. د دې ډاټا سورس خو معلوم دی چې ټیبل کې دی، د دې ډاټا سورس هم ټیبل دی، د دې ډاټا سورس هم ټیبل دی، ډاټا ګانو سورس ټیبل دی. خو په دې ډاټا هېڅ سورس یا سورس خو معلوم دی چې په سلسله دغه ټیبل ټیبل سره جنسه یا منپسه وي. هو کوم د ثبت اساس نه لري چې چیرې ثبت دی، د هغه وخت یوازې د ښکاره کې تاسو کې وران کړي چې اخلاص یې کړي. اوس مثال به ډېر زیاده کسټم کېري سکیل لامه جو کوي سپتو مې پانه چې انفو په نامه سره په نامه سره ما په نامه سره کېرو وان په نامه سره سات کړه د کېرو وان په نامه سره دا ورته مې چې ده آل انفو په نامه سره سپتو په نامه سره آل انفو د آل انفو کېرو ځای را اخلاص کړه تمام ښکاره کېږي. خو کې کله کلوز کړم دا کوم ډاټا ماته نه ښکاره کېږي. ا دا ته کنټرول د کلوز میکړه دا ډاټا بل سپنه ریز نه سره بلاړ بار لکه ډیلیټ شي هغه وخت یې ما ښکاره کېږي ځاله انفو اخلاص کړه دا آل انفو چې تاسو را اخلاص کې به ژر دا رقم کار کې دا ټیبل نه ډاټا تر اخلي و زه سره کاپي کړم ښکار کړی چې کله کلوز کړه بل ډیلیټ کې یعنی وزه کې اخلاص ده هغه ډاټا ټول ما ښکار کړی او که زه دا څنګه کېر کلوز کړم ډاټا بیت ټول ډیلیټ سول دا رقم کا زه بیا دا اخلاص کوم دا ټول تر کاپي کړل او که زه دا څنګه کلوز کوم ډاټا بیت رقم کې دا ټول ډیلیټ شي اوس دا غلا تا چې دا خپل ټیبل نه کې ده بل بل ډیلیټ سي کوم څنګه نسته خو ټیبل کې خوستا اما دا غلا تا چې ده دا ډیلیټ شي خو کوم اساس نه لري. خو هر وخت چې تاسو دغه ټیبل به په رن کې د دې دغه په څنګه کار اخلي دغه نور نه ټولو نه جوړي او پر هغه باندې دا شخص سره کار کوي کوم څه نه کوي فرق شي کې یو بل یې شي اوس ګورم چې اکثره وخت دا رقم چې ټیبل څخه ټول ټولو نه راخلو زه چې هر ټیبل نوم لیکم پلانکای پی پلانکای پی پلانکای فیلډ فولډر واخ نه سي نو زه غواړم چې تاسو ته مچې ټول ټولو نه راخلي نو څنګه کار کوم مثال اړه سره زه غواړم سټډنټ څخه ټول ټولو نه سلیکټ کړم نظرنا کیو ڈیزائن ہم اور کمپلیٹ تو گزرات مڈل رہے اس کے لیے تو ڈائریکٹ آؤ ہوں تو ہم سلیکٹ ہے کا تو سلیکٹ کر اور تو آپ اچھی سلیکٹ دستور علامہ لکھو چیز لکھو داغا سٹریک یا داغا سٹور کم ہر چیز بکوٹ کے لیے مطلب آل نہیں مطلب اس لیے مطلب آل فیلڈس مانا ٹول فیلڈ ہونا اور تو ہم سلیکٹ آل فیلڈس فرام اسٹوڈنٹس خلاص اسٹوڈنٹس کمپلیٹ نہ رکھ لا ٹول فیلڈ نہ رکھ نو سنس کتل فل نه راواس یعنی مخکې موږ تاسو ته هر پیج نمبر ته لیکي هغه په هغه سات کې موږ تاسو کار کوي چې موږ تاسو کسٹم غواړي چې تاسو خاص پیج نه راخلو اما دا چې زه ډېر پیج نه راخلم نو بیا زه ضرورت لرم چې شو کنه سلیکټ آل پرام وکړم سلیکټ آل پرام یو څه ضرورت آسان ده او ځان سلیکټ آل فرام سټډنټس اوس که په دې کې زه انرجي ان کاروم هم کارول سم هم دې انرجي ان لرم البته بار کم وکړم سلیکټ آل فرام کلاسز دا کلاسز موږ مېن ته دلی او دا کلاسز څخه ټول ډاټا راوخله چې دای انرجاین دی د چی سره د وګور انرجاین او هم دای انرجاین دی د چی سره د سټډنټ سره د چی سره سټډنټ سره او په کمپیوټر نه باندې او ته هم په کلاسز کې دغه کومه شرط نه مې کړې مجبور هم ټول نه مې لیکم او کلاسز کې سی آی ڈی ایکوال د سټډنټس کې دچی سره د ټکی کلاس نمبر سره الټر له کمپیوټر لینک بس کړی کلاس نمبر سره نو هغه د سټډنټ ټول پیډن را واخل او هغه د کلاس ټول پیډن را واخل خو د موبایل کا داس پکښ وکړي چې انرجي هم صفر اضافه کوي صرف مخکې ما ټول چې سلیکټ آل پرام کلاسز او اس کده د بل ټیبل ته هم سره اخلم او د انرجي لري سټډنټ سره چې په اون په کوم پیډن نه باندې او په کلاسز کې سره دی ریکوال د پرزیدنس کې د کلاس نمبر سره دا غیر نشان کې دا څه څه مغلق سي څنګه چې دا پیډن ډاټا ټول انتخاب کول یعنی که تاسو کسٹم پیډن ټول انتخابوي هغه کوم پیډن تاسو غواړئ هغه هر جلا جلا ولیکي د دوار ټیبل څخه درو سره ټیبل څخه هر پر جلا جلا ولیکي پیډن چې مولیکل د برابر سي سلیکټ د پیډن د مشخصات خو څه د پام برخه درځي کوم برخه درځي پام پام کلاسز او اسسمنت ټیبل چې هر یو اول دغه نه ولیکي اس موومنٹ ٹیبل پہ دو ٹیبل کم ہے کلاسز نو فرام کلاسز انرجی اینڈ دی انسائیڈ جان لری دا کم ٹیبل سر دا سٹوڈنٹ سر چیر چے ان چیر چے کلاس آئی ڈی ہے پ کلاسز کی سی آئی ڈی ایکول دا سٹوڈنٹ کی چی سر کلاس نمبر سر تا سوگر ریلیشن شپس کے ساتھ سوال مشتاس سی آئی ڈی دا چی سر از ایکول کرے دا دا کلاس نمبر سر نو اتا دا کوم ویر کلاس ور کوئی ویرم کولا سی ڈیٹا ہم انرجی اینڈ سلیکٹ نہ رزن پر تھرڈ لائن کے تمام ویر چیر چے سٹوڈنٹس کی سٹوڈنٹس
dot SID greater than غطس إلا تصخة ورطوام لفنزو سخة نمبر تبا هاغا ريكارونش كارا كيشي ID إلا تصخة دو student ID كما دا SID SID غادا شي SID إلا تصخة غطوي لفنزو سخة غطوي انا بدي كي بهاغا ID مات نش كارا كيشي لفنزو سخة كما وي زكا چي ما هم داغا ورور تلا دولي يكا كمش كارا كوي نبا براسي less than where چيري چي students كي SID less than كما وي لتصخة لا فينزو سخن بها بلدن ماش کرا کہ سٹوڈنٹ سائیڈ لو چوزخ کم ہوئی لا فينزو سخن خودن کا خبر خبر ادا ہے کہ مشتا تیل پڑن ماش کرا کہ زکا چھ ماس فار کرا ولی کا سٹاپ جا مشخص پڑن کرا ہوئی نا بابا ماغا میتود کرا ہوئی چھ اند بلانکی ٹیبل سخ بلانکی پیلٹ کاما دا بلانکی ٹیبل سخ بلانکی پیلٹ کاما دا اگر اکنو ادا مبسو کوئی